ټول تسلی ټول همدرد ټول نیکه ټول خیر ټول بهتری دا الله په دین کې ده. کوم انسان چې دا الله دین خپل کو سوال نه پیدا کی چې الله دې برباد کړي، ٹھیک ده؟ آزمائشونه پہ راضی، تکالیف پہ راضی، تاغیر اپارا دا سنن دارمی حدیث ستاست خیم نن، اور دا حدیث دے دا سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث نمبر دے 3309، موقوف روایت دے، موقوف آگے حدیث تو ہوئی چی صحابی دا غیر نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تن نکی، دے تو ہوئی موقوف، او چې کله هغه نسبتو کی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، او دې حدیث ته حدیث مرفوع، او دا حدیث الفاظ هو دې موقوف. خو بیا اصول حدیث کې دا قاعده ده چې کله یو صحابي یو داسې خبر وکړي چې آپ عقل نه معلومیږي، د بنی اسرائیل نه نقل نه، چې تاریخ واریخ هم نه لیکلی، نو معلومیږي دا چې دا خبره دې صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلې، ځکه صحابه په دین کې عقل نه جنګي. و دې حدیث دا حکمن مرفوع وي، دا دینی طلبا ځان په دې پوهېږي، عوام پہ نه پوهېږي خو طلبا بھی پوهېږي، یعنی د دې حکم د مرفوع حدیث ده، گویا کې دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ده. څه فرمایي؟ دوی چې ابو هريره رضی الله عنه کان یقول، هغه وجه ښیي چې دا تنګې ولې راضي په دې کورونو کې، ان البیت لیتسع علی اهله، یو کور کې ډیر زیات برکت دی، اوس هات وی بګی، وتحذره الملائکه، او پای کور کې وا ملائک در رحمت ډیر زیات راځي، وتحجره الشیاطین، شیطانان پیریان به تل لري تختی، و یکسر خیره، او په دې کې به خیر ډیری، کلا ان یقرا فیه القران، چې کلا په دې کې قرآن مجید لستش، تو خیریت راولے پکور کے داغے طریقہ دا غدا جماعت کے قرآن لستل جائز دی، انکار نہ کو پکائے سے خلقی دا سے چارے جماعت کے قرآن لولی خو خد آلا چے دا قرآن دے کور لستش، پلار کور کے ناستے مور ناست دا مشر رور ناستے قرآن لولی کشران بداغے نا پخپلا عمل زدگی چرا منگل قرآن لستل پکار دا قرآن سوکنو لولی زما خیال نه دی چې دا څومره کسان دي دلته کې سلش پکشلې کسان بھئی دیکھیں زیات نه زیات پنځو یا شپږو کسانو به سار قرآن راغوستي یعنې ښه پوهې وایي په قرآن به ورځي ورله لیکن نه وایي قرآن چې نه وایه نو بس الله نه رشا کړی نو موږ څه ویلو شو بهتري راولی نو سیدنا ابو هریره فرمایي د هغې دغه طریقه ده بیا وایي چې وإن البیت لیضیق علی اهله کور کې ګورې تنگسیا راځي خلق بابا کے ڈیر تنگی ڈوڑے درک بدل گی جنگ جنگ بے روز وتحجره الملائکہ او ملائک بورت نہیں در رحمت بنی وتحذره الشیاطین او شیطانان بابا کے ارو حاضری ویقل خیر او خیر بہتری بابا کے کمائی اللہ یقرا فیہ القرآن چکلا پدے کے دا قرآن تلاوت نہیں